إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زمن دا إمام أعظم أو إمام الأنبياء أو سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم دغه خوږ سیرت بیانېدو او دا مبارکه سلسله د الله په توفیق سره او په رحم او په کرم سره روانه وه. په هغې کې موږ د وحود د غزا واقعه شروع کړې وه، اسباب تیارې د مشرکانو او تیارې د مؤمنانو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مشورې، بیا د مشرکانو لخکر څنګه راورسېدو احد ته، مؤمنان څنګه ورسېدو احد ته، پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو دفاعي تدبیر جوړ کو، ملګري تقسیم کړو، دغې تفصیل مونږ بیان کړو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل لخکر ته وصیت او نصیحت د دیوتوکو د صبر او د جذبې او د یقین او د توکل اوامیر وتوکړو. وقعه کې د ابو دجانه رضی الله عنه بیان شوی وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه له توره ورکړې. بیا د هغې نه بعد مشرکانو خپل لخکر څنګه تقسیم کړو، مسله موږ بیانه کړې وه، خصوصا د هغوی غټ سوچ او فکر د جنډې په باره کې. بیا قریشو کوشش کړو مشرکانو چې د مؤمنانو په منځ کې اختلافات پیدا کړي، او دوه کوششونه یې کړي خو دواړه نو کامیاب شوي. هغوی د ځان سره زنانه راوستې وه، هغوی به هم شعر و شاعري کوله، سړي به یې راګرمول. اولنۍ سکروټه د جنګ هغه د طلحه بن ابي طلحه العبدري د لاسه شروع شوی وه، چې د ده سره لاس کې جنډه وه، او د ده مقابلې ته چې دی نه زبیر بن العوام رضی الله عنه وتی وه. بیا د هغې نه بعد یو مردارېدو بل به راتو، یو مردارېدو بل به راتو د دې جنډې دپاره. نو چې کله د بنو عبدالدار لس کسان مردار شو، نو بیا د هغوی سره یو غلام و، او دا هغوی سره یو مری و سواب، هغه جنډه واغست، هغه پکې مردار شو. نو بیا جنگ عام جنگ ونختو، د ابو دجانه بادری، د حمزه رضی الله عنه جذبه مونږ بیانه کړې وه. بیا په دغه منځ کې غټه صدمه چې مسلمانانو ته ورسېده، نو هغه د حمزه رضی الله عنه شهادت، دغه د شهادت واقعه مونږ بیان کړې وه چې وحشی بن حرب څنګه هغه شهید کړی و. د هغې نه بعد کله چې د رسول صلی الله علیه وسلم تره حمزه رضی الله عنه شهید شو، او مسلمانانو ته پته ولګېده چې اسد الله و اسد رسوله صلی الله علیه وسلم، د الله ازمره او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه شهید شو، مسلمانانو خپلې حوصلې ونه بیللې او جنگ کې دسې راځي، او تکړه انسان په جنگ کې هغی چې رده په خوا کې ملګری زخمی شي یا مړ شي او دې بیا موصلې برابري، د تکړه انسان عامو جنگونو کې عامو اوقاتو کې د بادر انسان علامت داله
چې د سره کې څه قسمه حادثه راشي په خوا کې وته زخمی پروتي یا یو سړی مړ پروتي یک هر څه کې هو دا وسله هغه نه پسی نو مؤمنانو خپل وسلې نه دی بیللي هر ځای مسلمانانو راګیر کړی په دغه ورځ ابوبکر صدیق رضی الله عنه لګیا و په جنګ کې عمر بن الخطاب علي بن ابي طالب الزبير بن العوام مصعب بن عمير طلحه بن عبيد الله عبد الله بن جحش سعد بن معاذ سعد بن عباده سعد بن الربيع انس بن النضر عبد الله بن حرام ابو دجانه ابو طلحه او دا ازمريد الذي دين لا طول لي يوم نو دیو دی شهادت دلاسه داغوی او سلینی وی خرابی شوی دا فایده دا ساتی چی دا اللہ دی نمیشه زورو ورده نو دا دی چی سوک دفاع کئی اللہ دوی لده شرف ورکڑه و دا عزتی ورکڑه نو دغه دفاع کون کی او دغه بینون کی با رازی او زیبا او دین با دا اللہ قائمی او دین با دا اللہ پاتی غط غط خلق د دې دین خدمتګاران او غوړ خاورو لاندې پراته دي زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته تللی بیا صحابه کرام تابعین علما امامان موږ دې وخت کې مورو پلانې ځکه یو غټ عالم وفات شو نقصان دا وشي چې عالم د منځ نه لاړ شي دا نقصان یو ناصح یو واعظ یو مشفق انسان د منځ نه لاړ شي دغه نقصان علم کې کمی راشي د عالم خخول د علم خخولي او ځکه چې کله عمر بن الخطاب رضی الله عنه شهید شو او صحابه کرامو خخ کو نو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ویوي نن موږ په لسو کې نه ایسې علم په خبرو کې کېښو نو د عالم خخول د علم خخول دغه نقصان نور د الله سبحانه وتعالی د دین بقایمی الى ان تقوم الساعه د قیامت پورې به د دیني نو که چا د دې دین د قافلې سره ملګرتیا وکړه الله به عزت ورکي او که څوک تشا ته پاتې شو نو نقصان یې خپل دی د الله دین ته څوک نقصان نشي رسولی او چې کله دین ختم شو نو دا بیا قیامت راځي نو حمزه رضی الله عنه تله د منځ نه د غټه صدمه د مؤمنانو ته مسلمانانو ته او د هغوی د لښکر یو فرد نه دی شهید شوی د هغوی د لښکر یو عیسه شهیده شوی ده پوره عیسه شهیده شوی ده یو لښکر نو د غټه صدمه او دې کې څه شک نشته خو بیا هم هغوی خپل هغه وسلې هغه نه دي بیللي په دغه منځ کې یو واقعه راله علما ذکر کوي د سیرت په کتابونو کې وایي د ښځې د غېږې نه د تورو شړنګ ته او د ښځې د غېږې نه د تورو په سورو کې جنګېده او د ښځې د غېږې نه د قربانۍ سفر دا په هغه ټیم کې یو ځوان و چې د هغه نوم و حنظله ابن ابي عامر رضي الله عنه غسيل الملائكة ده توي اغ انسان چه ملائكو لغسل ورکره ده زوان لكو او ده ده پلار نوم ابو عامر ده تذكره تخبر دره اغا الراهب تو سماويلو كما ده نوم یاد ساتيزه كي چه ده زوی تذكره برازي پلار سمر غط كافر او زوی سمر وچت مسلمان او ده یو جنی و ده کرده و چه ده غی نمو جمیله او ده ده عبدالله بن عبی بن سلول لروه از ده ورد اللہ ناشنا کارونه سخری غط منافق او پلاری غط کافر او ده اوچت مسلمان او خزه اوچت مؤمنه حنظله رضی الله عنه چه کل جنگ ختم شونو پا آغا شهداو کی دیمو حنظله بن ابي عامر
رسول الله صلى الله عليه وسلم جولد بسي بخاري كده روايته وأنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة زبد القيامة بروز دي كسانو قوي وركوم دا كم جملة براتيتي شلام أمنام فوق يو حنظل رضي الله عنه أخبر نميدي حنظل ابن أبي عامر ابن صيفي ابن مالك ابن أمية لأوس خاندان بأنصارك حنظل ابن عامر ابن أبي عامر تكلا ودوكو أو أولانيش بو ذلك بالخيسرة جميلة زوان سلو زوان سلو أولانيش بو نيو ودا أو بيغل جني نسنك جديد لخيسرة ملاوش وملاوشي أو نبديك بمدينة كواش وحي على الجهاد للجهاد طرف ترازي داغ مؤمنان ندی زمان پشان چه دوی سوزر پیش کی نو دا حنظل رضی اللہ عن اخبر خزینا ودری دوزانی منکو اخبر خزی تیویوی زمان سامان دا جنگ اغا تیار که اغیول سامان دا جنگ رو آغستو پس ورلی بانی سور شو رووتو اغیو توی حنظل بیا با کلمی لویو والملتقى الجنة وجنتك وبملاقاتك دا أغزوان لك شكال روته دير ناشنا جنب بكودا دير تكري إنسان كل شيء مشركان ومؤمنان ورلو نبغى سخ جنب كي سيرتك رجيت دير مشركان وبصف كي دننا نوته أو إرادة داو شيء زبا أبو سفيان وجنما دلغوی زوانانو دلغوی را دیوی آغا بدر باغ سیرت کم ابو جهل علکان و جلو من المؤمنین رجال صلو و جلو دلتم دا دایرا دو جزب ابو سفیان تزان رسو یو خواب ابو سفیان بخبر دیر تکڑا سڑو او دوی مدا چی دلخ کر مشر خسوک یوازی نپریدی چی دی با یوازی پا دبان دی مملو کی نو ایده ورغلو خو اللہ ده ده با قسمت کی شهادت لی کلو دا غید لسه ده ده گزار اغاو نشو کل چیزان بلکل تیار کو او گزاری کو دا ابو سفیان پا سٹ باندی نو پا دغا تین کیو کس رخ کارشو چی دا غنو مشداد ابن الاسود نا اغا پا دباندی ده توری گزارو کو او پا غزی کی مرشو شهید شو شهادت الله ددري كله وجن أبو سفيان ددري جزار نيشو بتشكي وكان أمر الله قدرا مقدورا والله جسلي كله غير إنسان ترس نبدغ جنكي حنظل رضي الله عن شهيد شو أو ددد جسمنا وببيدي نرسول صلى الله عليه وسلم إن صاحبكم تغسله الملائكة استاسو دا ملقر ملائكة لانبي بيد غدا خزينة تبوسو جي ده سقي سوا ناغيو تيوي إنه خرج لما سمع الهائعة ويكلت ده أواز ووردو ده جهاد ناغو تيم كي ده وته وهو جنوب ده لجنابت بحالات كيو نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي لذلك غسلته الملائكة زك ملائكو ده لغسل ورکو امام حاكيم امام بيحقي ده روايات روڑه بسي سنت سر نو داغ انسان ده چه ملائکو لغسل ورکڑے دا شرف دا دلے او دا عزت پا دی امت کی دتا ملاو شوئے زکا انس بن مالک رضی اللہ عنوی وی افتخر الحیان من الانصار انصار خود دو قومنو اوسو خزرج نو دا غوی پا یو بلمان دی بے فخر کو تذکرے بے کولے دا دین پا باب کی لگو منگ سنگ چی ویو زما جیداد دیر دی ستا دینا ستا کم دی زما کور غٹ دی ستا اوڑکی دی دا پلانی زوی تکڑ دی مالو سر دیر دی پلانی کم زوری دا تذکیری دا اہل الدنیا دی اما اہل الاخرہ نو دا غوی تذکیری دا غی نوی دوی بیو بلبانی فخر کون اوس خاندان والا بداوی وی مننا غسیل الملائکہ پا من کیا غزوانو چی ملائکو لغسل ورکڑو ومنا من اهتز له عرش الرحمن او منكي غري اغزوانو موچي دا الله عرش خزيدلو دا غدا مركسره
سعد بن معاذ رضي الله عنه، ومنا من أجيزت شهادته بشهادة رجلين. من كاغزوانو مو پیغمبر وی ده گوئی لك ده دو سرو گوئی ده خزيمة بن ثابت رضي الله عنه. خزرج والا بوئی من كم سلور کسان دي ديرو چت جمعوا القرآن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. اغوی ده قرآن را جمع کرده لدي امت ده پارد پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا زمانك زيد بن ثابت، ابو زيد، أبي بن كعب، معاذ بن جبل رضي الله عنهم أجمعين. خبر من دي بر رواغ استجي دا دمر وچت زوانو و دمر وچت انسانو چي دا قوم ولا دا نسب ولا ببيا دا يدو باغيب فخرك و باغيب خوشاليك ولا. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. او بكارون دا چي بديك انسان مقابلوك بالدندار انسان سره كورم خيستخكاري، قومم خيستخكاري، كلم خيستخكاري، ملكم خيستخكاري، بيتك بم خيستخكاري، هر سب خيستخكاري. دلی دين كي ناشنا عزت الله يخوده، ناشنا عزت واغا چا تبطي جي چار الله ورکده. دلی علم ده كور زمكة چي کمي خوري، دلی خور سرم ده خلق محبت كي. دلی علم ده لاس، ده پلاني سب كيلي توي تلعه هم، دا کیل غنور کیلو بشاند خاوری دی او زمکه دا او گٹی دی او ونی دی خود دی علم دلاسا اغا زمکه دا خلکو خوخی اکیل دا خلکو خوخی اغا علاقه خوخی و دی من انسان لش فخر پکارت زما بچی دیندار دی زما پلانه دیندار پلانه پیسو کسوک دیو بسر مقابلی نک. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیو غربند کسان کینولو یاد بیتا ستا سو کسان پنزوس کسان دا پر دیر حساس زیوانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کینو گلو وغوی دیر کولی دفاع کولا. سیرت کی رازی چی تقریبا دری پیری دا مشرکانو دا طرف نکوشش شوئے دے چی پا دی غر باندی راشی لپاسا او دا غزین مؤمنان را گیر کی خوب پا حر موقع باندی اغوی ناکامیاب شوئی دی او دا کوششونم خالد بن الولید رضی اللہ عنہ کری. خالد بن الولید ما تفسیوی چی دوی سر اوچت کمانڈرانو کیو دغا او دا غصر بیا شاہ سوارانو دا غوی سر اسونو تکڑ خلکو نو یو پیر دوا دا کوشش کرده او یو کوشش ابو عامر الفاسق الراہب کرده خوب دی دریو موقو کی دوی سری ندی کامیاب شوی. دلی خکول ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیولم جنگ روانو او بالکل شکست داد مشرکانو پا قسمت کیو او سبحان اللہ اسلامی لخکر دا طول علاقرا گیر کردیو او دیسی خکاری دلک دا دریزر مشرکان چیر دیر شزر و مومنانو سر مقابلہ کی ہر طرف تردی کسان وجلے کی دو مرداری دو مؤمنان و طرفنا لتكبير وزنا خوشالياني جذبا جوش ايمان يقين ده هر زين الاخكار كيدو بالكل مشركان تشكس ملو شو او مؤمنان قتلوا. عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما وي زمان بلار ما تداوي لي بقيت عبد الله خورك وي زمان بلار ما تداوي لي الزبير بن العوام رضي الله عنه ويتي والله لقد رأيتني أنظر إلى خدم هند بنت عتبة وزرد بلا قسم خرم تكلم مشركان تشكس ملوش ودو تختيدو دو حد ميدان ما بخبل دا ابو سفيان دا خزي پنديلي دلي وچاغ تختيدا كلا وغوي دا كميسونا وچت كلو دا كبري وچت كلو ومندي والي وصواحبها مشمرات هوارب انوری زنانی چیو سر کمی راغلو طولی تختیدی او حدیث دا براء بن عازب رضی اللہ عنہ پس ای بخاری کی دے پاکی کی دادی وی فلما لقیناهم هربو من چی کل دا مشرکانو سر مخامخ شنو یغوی زمین و تختیدو حتی رأیت النساء یشتددن فی الجبل
زنانه تختیدی دی غرونو دی طرف تی یرفعن سوقهن قد بدت خلاخلهن دا کپڑیو چی تکڑیو دی پندون و دی گیتون او منگوی دا غوی اغا پانزیبون ملی دیلی ہوئی او مؤمنانو پسی ورواغستن و مشرکان پناشو بلکل و تختیدو اسلحی خپل پریخو دی غنیمتون پاتیشو بلکل دا دویما ضربو شکستو غٹ چی مشرکان و سرمخشیو بس دا غوی هار منلو چی نور زمانگا وس نرسی پا مؤمنانو باندی خو ما تاسترکسات مخکیوی وکان امر الله قدرم مقدورا اللہ چی سری کلی با تقدیر کی غکی او اللہ لکلو یو سخ جنگ دا مؤمنانو پا نصیب کی او اللہ لکلو چی ردوین شہیدان جورش اللہ دا خبر با قرآن کی کرد ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله اللو كتاسو تغمون درسي دلي وزخمون تملاو شوي الشك نجي تاسو بغوري برنوان سيرت كي سمر زخمون وتملاو شوي فقد مس القوم قرح مثله مشركان تم زخمون ملاو شوي وادي تاسو ني نبي أولي فتح ببدرك يو شكس بوحودك اللوي وتلك الأيام نداولها بين الناس اللوي دورزي لزي كرزوم را كرزوم كلبا فتح كلبا شكست وليعلم الله الذين آمنوا اللا مؤمنان راخ كارك والوالي ويتخذ منكم شهداء او دوی بڑیر جذبی سر راوتیو چی منگ شهادت وارون اللہ موقور کئی دا شهادت کدیز کم دوی دا جنگ دیسی گتلوی نو بیاد شهادت موقع نمیلاوی دی او زوست زمان موزو دلتا دا ندن نقطه بیانوما چی ولی مؤمنانو تا شکس ملاو شهدام انشاءاللہ زده وحود دا سیرت چی کل ختمونو پا آخره کبا انشاءاللہ تا استزیو سو اسباب تفصیلا بیانوما چی ولی مؤمنانو تا شکس ملاو شهد دغه ټیم کې یو غلطي وشو د هغه کسانو نه چې هغه به کوم ځای کې ناست و هغه په جبل الرومات په دې غره باندې ناست و پیغمبر صلی الله علیه وسلم څومره سخت اوامر هغوی ته کړي وایي که موږ ګټو قبیلو تاسو به نه راکوزیږي که موږ داسې وبیلو چې سرونه رانه جدا پراته وي بدنونه هم جدا پراته وي نه به راکوزیږي که مارغان راشي موږ خوري تاسو به نه راکوزیږي که موږ غنیمت را جمع کوو تاسو به نه راکوزیږي نو دغه وخت کې مؤمنان غنیمتونه را جمع کول شروع کړو مشرکان تختیدلي وو بالکل میدان خالی پروت نو دوی چې کله د غنیمتونو ته وکتو نو بعضو ته وایي چې الغنیمه الغنیمه ظهر اصحابکم ملګري مو چې دی فتحه ورته میلاو شوې ده غنیمت دغه دی مخامخ دی فماذا تنتظرون تاسو څه شي نور انتظار کوئ مشرکان تلي دي پناه شوي صحابه کرام باندې دا جرحه کول لکه څنګه چې شیعگان خبیثان کوي چې ولې دوی چې دوی دا ځای پرېښودلې د غنیمت لپاره د دې به انشاءالله زه تاسو ته تفصیلي جواب هم د دې سیرت د وحود د سیرت په آخره کې درکو الله په قرآن کې دا خبره کړې دومره یاد ساتئ چې دا کوم خلک چې راکوشي وو صحیح ده چې په دوی باندې د غنیمت هغه محبت هغه لږ زورور شوی وو خو بیا الله په قران کې په سورت ال عمران کې دا خبره کړې ده ولقد عفا الله عنهم ما ګوره ټول بخلي دي الله وي نو موږ ته هغه لار بنده کړې ده د جرحې لارې بنده کړې ده د بدو ردو چې موږ ویره صحابه کرام څنګه راکوشو انسانان وو هغه او بل د الله په هر کار کې حکمت دي نو دوی چې کوم مشر عبدالله بن جبیر رضی الله عنه هغه ته سخت نصیحتونه وکړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه أوامري وترياتكم أنسيتم ما قال لكم رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسوني الشيء اللي بيغمبر تاسو تسويل وقرا تاسو تداوي تاسو تداوي خو كمو چي دراكو زيدو خبر كولا غدير شو غسل ويخو ناوي داوي من دو بالله قسمي بمكوزي من با بغنيمتونو كي ديسي برخة علو لك سنچ لران دي خلق لگيا دي برخة آخر
او دغه لس کسانو دغه خبره به کمزور شو. عبد الله بن جبیر او دغه سره نه ملګری د بلی خپل ژوند دی پاتې شو چې مونږ خونی شو گزیدی. او سلویخ کسان را کوش. خالد بن الولید رضی الله عنه کسان ولی ویجر کوش. گفت تلو. خالد بن الولید رضی الله عنه تلو. خوب بیای دا منظر ولی دو چی دوی را کوزی. او پا وقت که بدیسی جنگ نو من سر مخ که غزواتو که دا خبر تیر شوی دی چا وقت که بدیسی جنگ نو چی ختم شو بس ختم شو. بلکل تا بلخ کرد و دری روزی پروتو بی. اس پتن لگی که دیسی بیارش. نو خالد بن الولید رضی اللہ عنہ دا غزین دیسی نرے تلے چی بلکل پناشیو پا انتظار ناسو موقع کتا دا موقع تا ملاوی چیر دو کشو کتا چی سنگا غطا پتو لگی دا داریک پا دق غربانی دا شادہ طرف نرو خطو او دا غصر دا غاغ شاہ سواران او دا غاغ تکڑ تکڑ کسان دویرالو او دا دیلسو کسانو وجل دا غوی تیسو منخ کاریتو. عبد الله بن جبير رضي الله عنه ودا غسل كم صحابه الكرام وهو حتى الوسق كوشي شكو الدفاع وكره خنكيد ودا لسك سان بدق غربا دي لباس شهيد شهيد لسك سان بدق زي ختم شهيد ودا غزين ميدان بالكل دويت كولا وبروتو ما توصل ميدان تصوير ذكر كده بالكل د جنگ ميدان د مشركان تيجي كولا وبروتو مخامخ دي سلك بورغوي لباسه چی سنگ حمله کول غواړي به مؤمنانو باندې وکړه. هلته هغوی په غنیمتونو کې دي او په مبارکیانو کې دي او مصروفه دي او دې کې دی وروختو چې څنګه وروختو دا کسان یې ووجل نو یو چغې ووهله داسې چغې ووهله چې هغه ټول ملګري خبر کړو وایي راواپس شئ جنګ زموږ په حق کې دی د دوی په حق کې نه دی. په هغه ټیم کې یو زنانه وه مشرکه چې هغه غزي کې نږدې وه د هغې نوم عمره بنت علقمه الحارثیه. هغه د احد میدان ته ورله او هغه جنډې راوچته کړه کومه چې ولیدلې وه په خاورو کې. هغه یې راوچته کړه او د هغې نه یې دوړه پاکه کړه اوچته یې کړه داسې ونیوه. مشرکان بیا راواپس شو یو بل ته یې وازونه وکړو او یو بل ته یې وصیتونه وکړو چې جنګ اوس زموږ سره دی موقع زموږ دی د دې ځینه چې موږ په پا مسلمانانو باندې څنګه حمله کول غواړو وقشان پې کولی شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره مصروف او بالکل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مؤمنانو په آخري دغوی نه شاته او بالکل ورسره نه کسان نور نه صحابه کرام او یو سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دا حالات کتو چې مشرکان څنګه وتښتېدو مؤمنانو څه چلو څه ونه اقدم ده خالد بن الولید رضی اللہ عنہ لخکر بودی غربانی لپاس رخکارشو باقی تنکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوچو که وقت دولاری وی مخیطا یوالار داو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر چی دے او ده نه کسان ام ده دق زین واپس لارش او غبچ که دیشو زکی چاق بلکو ده لخکر پا آخر نیسه کیو غرط نیجدی وحود غرط نیجدی ناغ بلکل بچ که دیشو او ده لخکر با پریدی دو چی سوکر آبا کئی. دوی ملاره ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعوه چه اغا منز تروزی و آوازو که و ده ملگری طول را جمع که و ده دوی حوصلی اغا بلندی که اغا اوچتی که دکی چه مسلمانان دیر زیاد گرد ورد شو برای بش انشاءاللہ توسط بده تفصیلم بین کم چه سوم را گرد ورد شوی مؤمنان پده غورس. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغا بادر انسان و آغا شجاع انسان که دینشی چی دا ولنی لرخ پلکی او که دینشی چی آغا دا صحابه کرام سر واپس لرشی غرناه و کسانو سر. حالانکه صحابه کرام واریم دا چی کچه تا پا منگ سخت راشنو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زی دیشی واقع تا استیاده بدر پا جنگ دوا سونه سورلی و تا ودرولی تیاری بالکل ویا رسول اللہ منگا میدان تا کزیگو که فتح زمنگا شو خودی رخ دا که حالات کمزوری شو زمنگا نو تاسر بستاس ورلی ولاری تب زیو شاعت تا تا یو امت انتظار کئی. خدا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بادری دا دیس انسان پس سیرت که و پا تاریخ که تاسو نیشی پیدا کولی چی دا غا دوم را بادری لگا سنگ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. زکا علی بن ابی طالب ہوئی
او په هر غزا کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره شریک شوی و چې کله به حالات سخت شي نو موږ به پیغمبر کتو دغه نشاته به ودرېدو چې موږ د پته و چې دا یو غر دی د بادرۍ د شجاعت نه یریدونکی انسان. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دوی ملال غوره کړه. اواز یې وکړو په هغه ټیم کې په داسې ټیم کې اواز وکړو چې مؤمنان د هر طرف نه ګیر شي. ناشنا منظر کې تاسو ته ځان لکینې سوچ وکئ چې کله دا لښکر د بر طرف نه راغلی په دوی باندې او دوی مصروف و په غنیمتونو کې او دی په غشو ویشتي دي او د شانه بې پاسون راغلي تورو ګزارونه یې پرې کړي دي او هغوی تیار نه وو په دغه ټیم کې د جنګ ته چې خو زړه کې دا و چې دوی تلي په دغه سختو حالاتو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم آواز وکړو عباد الله د الله بندګانو دې طرف ته دلته او د دې په شان ما تاسو ته ووایي چې د بادرۍ نه ډک سیرت د دې انسان د تاسو په یوځ کې نشی پیدا کولی چې هغه بچ کېدی شي او دا مشرکان راغلي د هغه وجلو لري خاص په اوله کې ونوي جنګ چې شروع کېدو انصارو ته ووایي تاسو موږ ته زموږ د طرز ویرا کې تاسو ځئ موږ تاسو ته هیڅ نه وایو بیا هم هغه آواز کوي او د آواز کې خطر ډېره ده ځکه چې مشرکان ته پته ولګي چې د دغه ځي کې دی بیا هم آواز وکړو مؤمنانو باندې دومره ناشنا حالت راغلي لښکر ټول ګډوډ شوی په یو څو فرقو کې لښکر تقسیم شو بازو د مدینې لار ونیو وی جنگ ختم د هغو طرف ته واوړېدو نو غوره د دې دارې چې موږ قیدیان کې موږ چېرته لاړ شو مدینې ته واپس شو نو بازو د مدینې لار ونیو بازو د احد د غر مخه ونیو هغه طرف ته روان شو او دریم چې کوم لښکر و دریم چې کوم ټولګی و په دې لښکر کې هغوی د مشرکانو په منځ کې ګډوډ شو بالکل ګډوډ شو تر دې چې دا پته هم نه لګېده چې کوم پکې مسلمان دی او کوم پکې مشرک دی ځکه چې دا جنگ داسې نه و چې مشرکان یوځای کې ولاړ دي او مسلمانانو باندې حملې کوي بلکې مشرکان ننوتي و په مؤمنانو کې او مؤمنان د ډېر ګډوډوالي د لاسه د هغوی نه د هغوی هغه نظم او ضبط هغه ته ګډوډ شوی او کله چې داسې حالات راشي یو تصویر جوړ کړئ ذهن کې چې هر طرف ته دوړې او هر طرف ته چغې او هر طرف ته وینې او بیا پکې دا یری چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څوک څه ونه وایي نو دا لښکر به څومره ګډوډ کېږي نو ګډوډ شو دا لښکر په صحیح بخاري کې د روایت ده د عائشه رضی الله عنها وی لما کان یوم احد کله چې د احد ورځ وه مشرکانو ته وی ښکاره شکست ملو شو نو ابلیس پکې آواز وکړو چې د الله بندګانو یعنی د شا د طرف نه حمله وکړي او خپل حفاظت وکړي نو دوی چې کله رالو په مشرکانو په مؤمنانو باندې مشرکان چې کله رالو په مؤمنانو باندې عائشه رضی الله عنها نو دا ګډوډ شو په یو بل کې هر څه ګډوډ شو هلته د ابلیس ته آواز پکې هم راغی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه باندې یره ده چې څوک ورته څه ونه وایي نو دا هر څه چې ګډوډ شو عائشه رضی الله عنها وایي نو په دغه ټیم کې یو مجاهد یو صحابي حذیفه بن الیمان رضی الله عنه دیم په دې لښکر کې وجنګېدو نو هغه خپل پلار ولیدو الیمان بوډا سړی و جنګ راغلی حذیفه بن الیمان پلار او زوی دواړه په دې موقع باندې وو نو یو د مسلمانانو چې کله د حالات ګډوډ شو نو حمله په ده باندې وکړه په یمان رضی الله عنه باندې او کمزور یم نو ده ورته آواز وکړو ای عباد الله ابي ابي وي زما پلار دی وي فوالله ما احتجزوا عنه حتى قتلوه ده دغه آواز چا په شور کې نه اورېدو هغه مړ کړو د حذیفه بن الیمان رضی الله عنه پلار هغه د مسلمانانو د لاس نه مړ شوی چې کله جنگ ختم شو هغه اوچت مؤمنان نبی حذیفه رضی الله عنه دغه صحابه کرامو ته یغفر الله لکم الله تاسو به زما پلار ماته چغې وویل خو تاسو وانه اورې ځکه به عروه دا خبره کوله وي فوالله ما زالت في حذیفه بقیه خیر حتى لحق بالله
والله د قسم غرون چې په حذیفه کې ناشنا خیر الله چوله او خیر به همیشه پروت و کله چې د مؤمنان وبخل کنه او سی ونه وی هغوی ته د هغې په بدله کې الله په هغه کې ناشنا برکت اچوله د مرګه پورې ناشنا خیر په کې الله اچوله چې د پلار خبره باندې غلی شو الټی هغو ته ده یغفر الله لکم الله تاسو وبخوئ ما له د ښه چغې ویلې زما پلار ته نو دومره هغه حالات ګډوډ شوي وو او په منځ کې پکې دا آواز راغې ان محمد قد قتل پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجلی شوی او دا آواز په صحابه کرامو باندې په هغه اوچتو مؤمنانو باندې دا څه د دینه کم نه دی چې اسمان راولېږي او هغوی په ځمکې او دوی په منځ کې ونښلي هغوی باندې حالات ښه ګډوډ شو او دا آوازه د مشرکانو له طرف نه وشوه پیغمبر مړ شوی د محمد صلی الله علیه وسلم مړ نو د هغوی هغه هوش و حواس خگر ورش او الله ناشنا انتحان را وسته و پاغ و رز بانتی او دا هر سه سبحان الله اغا عرش والا لیدو صرف دیده پارا چه دغ مؤمنان را خکارک او دا دوی ذکر و تذکره دا میشه دا پارا پاتیش و ما غشان دا سر پاس سوار لسه وکالوش نن منگ دا آغا و چطو مؤمنان و تذکره کهو وجد دغه د چاغوی په دغه امتحانونو کې ګډوډ شوی نه دی ولاړ الله سبحانه وتعالى د خندق د غزا تذکره کړې د احزاب په سورۃ الاحزاب کې اذ جاءوکم من فوقکم کله چې لاري لا لخکر را لمدینه تدبرنا او د کوز طرف نو اسیرت به تاسو وور او د هر طرف نه د مؤمنان راګیر وإذ زاغت الأبصار الله يسترگي كگي وگي شي دي دير مصيبت كي انسان دسترگي گڑی وڑی شي دا بالکل اق حال دا چکل آواز چ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجلی شي وإذ زاغت الأبصار سترگي گڑی وڑی شي دا وئی چ سی چلو کو یالا پکم زی ورش وبلغت القلوب الحناجر الله يزرون مروت رسیدلی څکه چې ټول غم اولنې او اخرنې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک دی هر څه کوي د سړې روغ پکار دی هر څه کوي خو چې دې سړې ته نقصان و نه رسي او چې کله به دا وازو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مړل نو دوی په ژوند باندې سکے او هغه سبحان الله که پیغمبر صلی الله علیه وسلم مړو مې بدغه ځکه دا خو تقدیر خبره ده خو الله لري کله عمر کو چې ته مړوې نو ځین چې د مرګ پورې به دوی ځان ملامت کولې دا دومره اوچت مؤمنان په هغه ټیم کې انس بن النضر رضی الله عنه هغه تیرېدو په دې ملګرو باندې او هغه ملګري دي چې ولاړو لکه سړي هغه هوش حواس بالکل ورک نه شي چې ګډوډ شي جنگ کیږي د غلې ولاړ نو د ملګري باز دي صحابه کرام غلي ولاړ و بس دي شي بس نه پوي دي سو کو مخه تلار بند شو نو قائد او مشر هغه د دنیا نه لاړ او غړ غړ صحابه کرام دغه په مخ کې و جلې شو او هر طرف نه مؤمنان راګیر شي وي نه غوي شي ګډ وټ شي نو د انس بن النضر رضی الله عنه د انس بن مالک رضی الله عنه تر دې دی په دې ملګرو باندې تیرېدو چې سدو کو ما تنتظرو تاسو له انتظار کوي ولاړ هغو ته قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر خو نه پیغمبر صلی الله عليه وسلم وجلی شوی نو هغو ته ما تصنعون بالحیات بعده نو بیا څه ته ولاړ په دې ژوند څه کوي چې هغه پکې نه قومو پاسئ فموتوا على ما مات عليه رسول الله مړه شئ په هغه دین باندې په کوم باندې چې پیغمبر مړ شوی انتظار د څه کوي بیا تاسو ست ولاړ انس بن النضر رضی الله عنه دغه وقامت او استمخ کې پیر بیان کړی مو دغه صحابي دی چې د بدر په غزا کې نو شریک شوی او دای په زړه غټ ارمان او دا خبره به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بار بار کوله یا رسول الله کچرته مو قرل او مشرکان سره مخامخ شو کنه زه د بدر غزور مو باسه او کچرته مو قرل او ناشنا مو قرل ډیره سخت مو قرل یعنی دیسی موقع
چې आवाज پکې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجلې شوی دی او ملګری ټول ګډ وډ نو په دې جنگ کې د نشنا جذبه او الته بيزول قرضونه او قرض به ختمو نو کله چې دا خبر وکړوي پاسې مړشي باغ دین باندې په کوم باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی به دا خبر وکړه اللهم انی اعتذر الیک مما صنع هؤلاء یا لزت عذر مخامخ کومو عذر د ته ما معذور وګڼه د دې مؤمنانو مبارک د کوم کار چې دوی وکړو او یا الله زه بری یم د مشرکانو د کار او بیا په دې لښکر کې ورننوتو د مشرکانو په لښکر کې نو مخامخ وسره سعد بن معاذ رضی الله عنه ملو شغی مخې لره وتو اين یا ابا عمر ابو عمر چرت رواني انس بن نضر كنيت ابو عمر چرت رواني اغوتي واهن لريح الجنه يا سعد اني اجده دون وحد وسعد د جنت نشنا خوشبو ما ته دري وحد دري غرد طرف نه راشي اغوتي گزاره او کا حالت سختي لك صبر وکوا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو ته ما ته صبر کو سجي صبر بدل غست غواړي انتقام او باغ دین باندې قربانی ده په کوم باندې چې زمونږ قائد او امام قربان شوی ثم مضى فقاتل القوم حتى قتل ورننوتو ورننوتو ورکشو پکی او بیا چې کله په اخره کې مؤمنان خپل مړی کتو نو انس بن نضر رضی الله عنه پکې نخکاره کېدو صحابه کرام په شي ډیر وګرځي چې انس بن نضر کم ذکر کم ذکر نه ملاوي خوري رااله او رسول سنت یا رسول الله زما رور راغلو انس بن نضر هغه راغلو مونږ سیم ګرځو په کم ذکر او په دې مړو کې کتو کتو یو کس پروت دی بالکل د جسمی خوري کړو د الله لپاره یو بدن پروت سیرت کې رزي و به بضع و 80 او سره پس اتیا گزار په بدن باندې لپاره شي یو دې سي بدن پروت چې دغه د مخ غ نه فورانی شي وي دغه ګوتی ټولی پرې شي وي دغه خپې لګي دلی وي دغه په خېټه کې غشي تلی وو هغه په کانو باندې لګي دلو هغه په تورو په غشو لګي دلو نو وی چې کړه دا مړ اړو راړو دا خور را نه غیو پیژند د ګوتو دی بندونو ته وکتو بازو وتون کې راځي دی غاخونو ته وروګتو یا رسول الله انس بن النضر انس بن النضر رضی الله عنه بعض مفسرين داوي دا دب بارك هداية نازل شويري من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر اللوي مؤمنان كيجيكم سليو لو ذكر الله سلا غير بوركو فمنهم من قضى نحبه بازو بگی خپل کار پورا کرده ده باو کیو انس بن نضر رضی اللہ عنو اغا خپل کار پورا کرده و خپل دفاع کرده و سجد اغا پا وسکی و اغای کرده و خپل بدن خوری کرده و ده اللہ ده پارا خپل وین ختم کرده و ده اللہ ده پارا خپل جسم تکڑی تکڑی کرده و ده اللہ ده پارا دوم رب جنگ ورن نو دو چی بیا چا پی جن دونو چی انس بن نضر رضی اللہ عنو سوک ده کم ده کم زکی نده خورو پی جن دو چی کدر آلو یا رسول اللہ انس بن نضر ده ده صحابه کرام وی ملګر وی ډیر وته په دې جذبه باندې په دغه یو قرض پاتې نو هغه قرض یې دا کو سره د دې چې پیغمبر دفاع یې کوله او دا غو بدل یې غستو نو یو واقع په وحود کې دار غلی او جنگ وحود کې چې یو قیمتي انسان انس بن النضر رضی الله عنه ولدي وسره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې او کې الله سبحانه وتعالی من ټول چې په دې جمعات کې څومره ملګری ناس یو څومره چې دا پروګرام اینی او سوکی چې اوري الله دې من ټول د دې چتو صحابه کرامو سره په جنت الفردوس کې مخامخ کی په هغه ټیم کې ثابت ابن الدحداح رضی الله عنه خپل قوم ته आवाज وکړو ويا معشر الانصار اي انصارو تب انصارو کې وي ان كان محمد قد قتل كشرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وجل شوی فإن الله حي لا يموت الله جوندے رب الله عمر گن رئیس من بندگی دا اللہ سبحانه وتعالی کو دا جوندی ذات کو چاگا پا عرش دا پاس ہے نکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو قاتلوا على دینکم تاسو غد خبال دین دا پار جنگ کوئی کن فإن الله مغفركم وناصركم اللہ بستاسو مرستکی اللہ بستاسو ملگرتیاکی اللہ بتاسو نبرید نو باز صحابه کرام د دې قوم کې غره پاسي د سره ملګری شو
نورلو ده خالد بن الوليد رضی الله عنه سره چې کوم شاه سواران په غوی باندې او جنگي وسره کو لګیاو لګیاو تر دې چې ثابت بن الدحداح رضی الله عنه په خپل بکیم شهید شو او کوم ملګری چې هغه پاسولی په خپل قوم کې هغه سره شهیدان شو او خالد بن الوليد رضی الله عنه مخې ته هغه جنگ دقه شامبو په دغه ټیم کې یو واقعه رااله سخ حالاتو به مؤمنانو باندې د هغوی نه هر څه خطا شوي چې څه وکړو یو کس د مهاجرینو په انصارو کې په یو کس باندې تېرېدو سیرت کې راځي وهو یتشحط فی دمه او هغه په دې وینو کې لت پت پروت و نو دې مهاجري ورته ده ویوي یا فلان اشعرت ان محمد قد قتل وی تاته ده په تشتي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی او هغه په دې وینو کې پروت و زنکدن حالات اغه چې وی کچته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی فقط بلغ نو دین را رسول له خپل زموري پوره کړی د فقاتلو عن دینکم تاسو پاسې لړ شي خپل دین د دفاع لپاره جنگ وکي اغه خپل زموري ادا کړی ده اغه خپل کار کړی دی باقی زموري هغه به تاسو باندې ده تاسو به د دین حفاظت کوی او تاسو به د دې قران حفاظت کوی تاسو به د وحی حفاظت کوی تاسو به د مدینی حفاظت کوی تاسو به د مدینی د زنانو د بوډاګانو د بچو د ټولو به تاسو حفاظت کوئ د زموري زمونږ ده د حالاتو په میدان کې و نشنا حالاتو بعض واقعات ان شاء الله بیانوم دته نورم ډیر دي چې واقعات خو د دې بعض واقعو سره په مؤمنانو کې هغه جوش او جذبه واپس راځه او سنه ساغوی هغه واپس خپل اغه جنگ تر واپس شو او اغه جنگ غلاری ونیو او یو پیری بیا شروع وک په دې کې یو ټولګیو چې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره و ماته استویلو چې هغه سره څوک کسان نه کسان نه کسان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خو دې نه هنا علاوه په دې لخر کې دې نور کسانو چې دا غویم دغه غمو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم با څنګه بد شاتو د مشرکانو نه او کې یو د ټولو په مقدمه کې اولنی انسان چې د پیغمبر د دفاع سوچ وسره او د پیغمبر د ژوند سوچ وسره هغه ابو بکر صدیق رضی الله عنه تا هغه ملګری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صاحب الغار چې د مکې نه د شروع کړي د مرګ پورې د دغه سوچ او فکر چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع به څنګه کو تاسو ته واقعیا دی چې کله ما تاسو ته باندې کړو په مکی دور کې چې کله مشرکانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زیاتې وکړو او دغه مری ته کپڑا واچول او دغه سترګې راووتې د مخې تک سور شو نو په هغه ټیم کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه حرم تر نن وته دا خبره وکړه تقتلون رجلا ان یقول ربی الله تاسو سره سر په دیو جنې چې هغه دوي چې الله زما رب دې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې خو ابو بکر صدیق رضی الله عنه دومره وو چې بیا چا پی جندونو او دا مخی ولا بالکل تو زخمی کو وینی کو دا آغا وقت دی انسان او زمان مور پلار دی قربانی با ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بانی دا آغا وقت دی انسان یو هم و غم و سوچ و فکر چی سنگ بدا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دفاع کوما او سنگ بدا دی دین دفاع کوما دا دسر بدا وقت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ او دا طول پا دی سوچ و فکر کیو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تس خطر جوڑا نشی و سبحان الله الله چې یو کار غواړي هغه کوي د جنگ ورسېدو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته د جنگ ټول رسېدلی هغه طرف ته ځکه چې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم آواز وکړو وي د الله بندګانو دې طرف ته راځي عباد الله انا رسول الله د الله بندګانو زیمه د الله پیغمبر نه مړ ژوندې ما چې کله دا آواز وشو نو مشرکانو په دغه طرف باندې گزارونه شروع کړو حمله شروع کړي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره نه صحابه کرام په دې ځکه ولاړو په دې کې دوا قریش والو او وکسان چې ده انصارو نو په صحیح مسلم کې د حدیث ده انس بن مالک رضی الله عنه وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د احد په ورځ د دوو کسانو سره ولاړو چې هغه قریش کې او وکسانو چې هغه انصارو کې نو کله چې دی مشرکانو دا غشی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف ته شو
او دا د پیغمبر په ژوند کې د ټولو نه سخت ترین حالت چې پیغمبر راغلی هغه دا دی. ټول لخکر د مشرکانو د هغوی غشي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف ته او د هغه سره ولاړ نه کسان. نو هغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی من يردهم عنا وله الجنه، دا کسان به څوک زمانه واړی او دغه دپاره به جنت وي. یو روایت کې راځي وهو رفیقی فی الجنه، په جنت کې به زما ګاونډی شي. فتقدم رجل من الانصار، په دې انصارو کې دا اووه کسان چې کوم وو ځوانان هغه یو راپاسې وی رسول الله زیم زه به یې دنه منع کړم. او ورننوتو دغه غشو ته څوک ټینګېدی شي او دغه ګوزارونو ته نو هغه شهید شو. بیا دوی مرغه شهید شو، درې مرغه شهید شو، سلورم ورغه شهید شو، پنځم ورغه شهید شو، شپږم ورغه شهید شو، اووم ورغه شهید شو. او اخرنه کس چې بدوی کې شهید شو دا غنومو عمار بن یزید بن السکن رضی الله عنه. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې ماته ستوي سخت ترین حالت وزدا دی. یو پیغمبر د په خوا کې سو کسان دی، دو کسان دی. ابن السکن دا صحابی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخی تشہید شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے دو کسانو پا منز کی پاتی شو. پس صحیحینو کی دا حدیث دا ابو عثمان رضی اللہ عنہ وی لم يبق مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بعض تلک الایام التي يقاتل فیهن. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دغ وقت کی چکر دا حالات دیر سخ شو پا وحود کی ناغس رسوک نو پاتی شوی مگر طلحہ بن عبید اللہ او سعد بن ابي وقاص رضي الله عنهما. واغد وزوانان وسرپات شيوي دي جدا يو ده زرو كسانو نم زياد كار كولش. وكانت احرج ساعه في حياه النبي صلى الله عليه وسلم. ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بجون كي سخترين حالات وي دقرا غيره تير هر طرف نه غير شي مشرکانو ته موقع و دا غده وجلو او دا غده ختمولو. نو پا دغه ټیم کې مشرک راغی عتبه بن ابي وقاص. سبحان الله روري د چا سره ولاړ دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دفاع کې دا بل عتبه دا ضرور دی. سعد بن ابي وقاص هغه ذکر دی، دا عتبه بن ابي وقاص. نو عتبه بن ابي وقاص مشرک په دغه ټیم کې راغی او یو غټ کانه راغست او پغه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویشتو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دی یو اړخ باندې راولید، رسول الله صلی الله علیه وسلم په دی یو اړخ باندې راولید په یو طرف باندې او دا غاخ یو مات شو، غاخ زخمی شو. لاندینه غاخ کم چې مخامخ غاخونی د دې دوو مخامخ غاخونو په خوا کې چې کم غاخ دی، دا غاخ د رسول الله صلی الله علیه وسلم زخمی شو او دا غد لندینی شون د غاخ سره ولګی د دم زخمی شو. په دې ټیم کې یو مشرک را مخې ته شو، عبد الله ابن شهاب الزهری. ناغي او گزار ورکو رسول صلی الله علیه وسلم له رسول صلی الله علیه وسلم تندې مبارک هغه زخمی شو، دغه نه وین روانه شو. په دغه ټیم کې یو تکړه شاه سوار د مشرکانو طرف نه عبد الله ابن قمیه هغه راغی او پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې د توري گزارو کو په دی وګه باندې خصم زورور گزاری پیوکو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی وی میشت پوری بدوی زما وګه دړکې دا گزار دلاس کوم چې عبد الله بن قمیه خبيث رسول صلی الله علیه وسلم لور کړو. عبد الله بن قمیه دا گزار پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور کو خو الته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوز غری چولې نو گزار دن لانړ او زغری چې دغه ماتې نه شو. په دغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کومه ټوپۍ په سر اچولې وه د اوسپنې او هغې ته دوه کړې وې، نو هغه کړې او هغه اوسپنې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې مخ کې ننوتې دننه. او دی وی خذها وانا ابن قمیه، وی واله دا ګزار او زه د قمیه زوی یم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخ نه وینه پاکول او دا خبره وته کوله اقماك الله الذي تكري تكريك. په صحیح بخاری کې دا روایت ته په صحیح مسلم کې مشتی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله غاخ مات شو او مخ مبارک زخمی شو
نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غین وینی پاکول او دی وی وی څنګه باغ قوم کامیاب شي چې خپل پیغمبر مخ زخمی کوي او دا غوی غا دغه غاخ ماتي او غد الله تر په دعوت ورکین ولا ایتون نازل کو ليس لك من الامر شيء او يتوب عليهم او يعذبهم پیغمبر د مستقبل کارونه ست په لاس کې نه دا الله ته پتر چې بدوی کې بسوک مسلمان کی یو سوک با کفر مری او بیا بدقه مشرکانو کی دیسی کسانو چاوی اوی مسلمانان شیو دا دلیل لی با دیمانی چی دا پیغمبر سرا علم الغیب دا نشتی امام طبرانی رحم الله روایت راوڑه اوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باغ ورز دا خبرو کلی چی زخمیشو وی اشتد غضب الله علی قومه اشتد غضب الله علی قوم وی اللہ غضب پا خلقو بانی دیر زیاد تی کمو جی خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخ زخمی کرے نبی سا وقت بعد دوی اللہم مغفر لقومی فإنهم لا يعلمون یلا زما دا قومو بخا دوی تا پتہ نشتی دا پشن اوچت انسان او رحم دل انسان دا پا تاریخ کی و پا سیرت کی نمیلاوی چیر دی زخمونو دا دی هر سن بعد هم اغدا دعا غواری یلا زما قوم او بخا دوی تا پتہ نشتی رب اغفر لقومی فإنهم لا يعلمون بعض روایتون کی رازی اللهم اهد قومی فإنهم لا يعلمون خو بیام کوشش دا مشرکانو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جون ختمولو او پا غٹیم کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر دواز مرید دین ولارو چی یو سعد بن ابی وقاس او دویم طلح بن عبید اللہ او هم دق دوانا پا دیتیم کی دا مشرکانو مقابلیت مخامخو او دا دوانا سبحان اللہ پا عربو کی دوی مشہورو چی دوی غشی بیوشتو نو بلکل پا نخبان دی بیوشتو دا دوانا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواکی ودری دو سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپلو غشو اگا کسوڑا کولا وکڑا بکم کی چی غشی براتو او دا وطوی ارمی فدا کا ابی و امی ولا سعد دا مشرکان زمان مور پلار دی پتا قربانی پا تاریخ کے یو انسان دے تاریخ کی چی دا غد پارخ پل مور پلار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تویلوی زمان دے مور پلار پتا قربانی تق یو انسان دے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دا شرف دا غد پارا پورا دے چی اشرف المخلوقات او دا پیغمبران و سردار غد ویوی ولا غشی مشرکان ولا زمان مور پلار دے پتا بانی قربانی ہر چی طلح بن عبید اللہ دے تپوس مکو دا سیرت دا طلح بن عبید اللہ الله اکبر آغا انسان دا سیرت چی تفصیلن کرا سڑے ووری حیران شد دی انسان دی طاقت تا او دا دی زور تا او دا دی شجاعت آغا انسان دی چی اغا اولنی اتو کسانو کیو چی اسلامی قبول کرے اولنی اتو کسان چی با مکی کی اسلام قبول کرے یو بکی طلح بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ دے پا طول جنگونو کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر شرک شوئے دے صرف دا بدر پا غزا کی نو شرک شوئے او پا وحود کی خوش شرک شوئے دا تا سو بغوری چی دا سکلی تی دا دا اسلام غشہ سوار طلح بن عبید اللہ بن عثمان القرشی التیمی ابو محمد دا کنیتو او مشہورو لقبو طلحة الخیر خیر والا طلحة وجداو چی دا دیر سخم المدوس انسان او دیر کریم و غنی انسان او دا پا بارکی پا سیرت کی رازی دا غزوی پا خپل دا خبر کئی موسیٰ ابن طلح ابن عبید اللہ وی زمان پلار چی دینو آغا دا رنگ نتک سپین انسانو او پا دی سپینوالی کی سروالو او نا دیر دنگو نا دیر چیتو او دا سینے دیر غٹ سینو دی دا دو اوگی دیو بلن لریو او خپی اولا سونے دیر غٹ غٹو او دا اسلام پاولا کی دتا سخت تکلیف ملاو شوئے دے ننوفل ابن خویلی دے تربنا دے ترلے و دے وحلے دے دے تکولے دا طلح ابن عبید اللہ او دا زمری دا اللہ دے دین دا دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر خواکی والا خدا واقعا دا جابر رضی اللہ عنہ بے وورو چا غصو امام نسائی رحم اللہ دا روایت روڑے جابر رضی اللہ عنہ وی وی مشرکان را جمع شو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی دا وحود پورس فادرک المشرکون رسول اللہ مشرکان و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را گیر کو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوازکو من للقوم
سوق بدا قوم مقابلوك طلحه رضي الله عنه يا رسول الله انا بيبانسارو كي يكسر بس يا رسول الله انا رسول الله كان ساري تو ورشب نو يو يو مركي دو يو يو شهيد كي دو مخي تذكره وشو كان نو كل جل انصار والطول مرشو نو طلحه رضي الله عنه باسيت او جابر رضي الله عنه وي طلحه رضي الله عنه با اغرز كم جنگ كرو اغ جنگ دغو کسانو نو کړه کم چې دا ټول ورغلي او شهیدان شوی دي. دومره سخت جنگ هغه د مشرکانو سره کړو چې یو گزار د توري چې کله په ده باندې راغی نو د ګوتې تې پرې کړې وه. د ګوتې تې پرې کړې وه، دا کومه غټه ګوته چې ده او سبابه چې ورته مسواکۍ ګوته د شهادت ته دی تکټ کړې وه. په دې پسې کومه ده دویمه ده چې په لاس کې اوږده ګوته وي، نو د دوه ګوتې د توري په ګزار باندې لګېدلې وي. و دا غی دل سه دل سوم شل شیو نو کلی چی دا گزار پیل توری دا راغی و دا دو گوتی تی او علی شویو لاسی دیر بد بد بولگی دو نو پا آغا تیم که دا خلی نو تو حس لگه سره جی تکلیف نوی دا حس تکیوی نو رسول سلم دا کتو دا و توی لو قلت بسم الله لرفعت که الملائک و الناس ینظرون وی که دی بزیدی بسم الله ویلی ملائکو بوچت کلیوی او دا مشرکانو سر مقابله شروع کرده. امام حاکم پر روایت کرده زی وی په دغه ورځ تقریبا سلویح گزارونه په ده باندې شوي د تورو او دا ګوتې تې پرې شوي وي، لاس یې شل شوی و. په صحیح بخاري کې دا روایت دی د قیس بن ابي حازم وی چې رأیت ید طلحة شلا، ما په خپله طلحه بن عبید الله رضی الله عنه لاس لیدلی و چې دا یو لاس یې شلو او چې چا به ترې تپوس وکړو دا د هغه شرف و عزت و او دا د هغه سرټیفیکیټ و چې چا به تپوس وکړو طلحه دا یو لاس یې شللی وي. په دې مې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع کړې وه د وحود په ورځ، دا هغه لاس و چې پیغمبر دفاع یې پرې کړی و. وقع بها النبی صلی الله علیه وسلم یوم احد، وي په دغه لاس یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع کړې وه د وحود په ورځ. په سنن ترمذی کې دا روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې وه، من احب ان ينظر الى شهید يمشي على وجه الارض، سوک یو شهید ته کته غواړي چې د ځمکې پس مکه د پاسه ګرځي ژوندۍ، فلینظر الى طلحه ابن عبید الله. نو طلحه ابن عبید الله ته ګوري، دا ژوندۍ جنتی او ژوندۍ شهید ګرځي پس مکه باندې. امام ابو داود الطیلسی رحمه الله روایت روایت د عائشه رضی الله عنها و ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې کله د ورسته دغه د خلافت په دور کې او د جنگ نه بعد چرته بده وحود تذکره لو دو وحود تذکره به ډیره کېده، ځکه چې مؤمنانو ته به تکلیف ډیر میلاو شو. نو چې کله به تذکره د وحود راله، نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه ذلك اليوم كله لطلحه، هغه ورځ خو پرېږدي هغه ټوله طلحه ورځ و، موږ به هیڅ نه دي کړي وای ټوله دفاع. هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ورځ د ټولو نه زیات هغه طلحه رضی الله عنه کړې وه، ځکه چې به کله ابو بكر الصديق رضي الله عنه ولد ندابه وتي يشير بوتي ويا طلحة ابن عبيد الله قد وجبت لك الجنان وبوئت وبوئت المهل عينا. ويا طلحة زويد عبيد الله استاذ بارخو جنت لازم شهيد او قتلي دي تحوري دا جنت فآغ وخكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سرم داد وكسان ولارو بعض روايتونو كي رازي چه با صحیح بخاری کی دا روایت تے سعد رضی اللہ عنہ وی دا وحود پا ورز ما ولی دوزر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ولاد و دو کسان نورو چا غویم جنگ کو دو کسان نورو ناشنا او علیہم ثیاب بیض اوی تکی سوین جامعہ چاولی او سخت جنگی کو ما رأیتوهما قبل ولا بعد، نمی مخکلی دلو نمی بیورستو لیتو. ما بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه، رسول الله دوه کسان نور لګي وي، ما ته وی چې دا یو جبریل او بل میکائیل و. د الله سبحانه وتعالی را لګي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دفاع لپاره، او زه په ځای الله سبحانه وتعالی پیغمبر ته دا خبره کړې ده په قران کې، زه په ځای چې پیغمبره یا ایها النبی حسبک الله، ای پیغمبر استاد لپاره الله کافی دی، دوی ته هیڅ هم نشي ویلی او الله حفاظت کو. تا واقع پا دغا وقت کرالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گیر شیو او طلحه رضی اللہ عنہ دا جسم خپل مخامخ کرو دی غشو تا او دی غشو تا ودری دا دی گزارون تا ودری دا دا دقشن زوانانی کولیش دا
په جسم کې سلويخ گزارونه لګی دیو د سلويخ گزارونه ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دفاع لپاره. امام ابن حبان رحم الله روایت راوړي عائشه رضی الله عنها وی او ابو بکر صدیق رضی الله عنه خبره کوله وکړه چې د وحود ورځو او د خلک ټول ګډ وټ شو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یوازې پاتې شو دغه سره ملګری شهیدان شو او سره دوو. فكنت اول من فاء الى النبي صلى الله عليه وسلم ویزا ولنه سړیو مچ پیغمبر ته میزان را ورسو وچې څنګه رااله نو ما یو کس ولید چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخ ته ولاړل او د ازمری په شان جنگ کې کله یو طرف ته تاوی یو کله بل طرف ته تاوی وی ما چې کون طلحه الذي کی چې طلحه زګی ښکار خو لري نه طلحه بن عبید الله فداك ابي وامي وی په روانه باندې کې چې ما مور پلار دې په طلحه باندې قرباني بی بدوین پردا و چې څنګه زره سیدما نو په دې کې ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه صحابه کرام به ورسره راجم شي وي. ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه زما په خوا باندې تیر شو دیش تیر شو لکه یو مرغه چې دیش په سپیډ کې لاړ شي. نو موږ دوانه پر رسول سم پس یو زی ورسی چې څنګه ورسی دو طلحه بن عبید الله رضی الله عنه در رسول صلی الله علیه وسلم مخ ته په ځمکه باندې کته پروت زخمی رسول الله صلی الله علیه و آله دونکم اخاکم د خپل رور اوچتک فقد اوجب بدبن جنت لازم شوی ته جنت غټلې اگر گزارونه صد پاس سلويخ یا سکم سلويخ گزاره د غیره بعد دغه بدن طاقت ختم شوی نو د پیغمبر صلی الله علیه و آله پر خپو کې پروت خو بیا هم طاقت د او چې پیغمبر صلی الله علیه و آله ته سوک نه پرې خو دیش بدن باندې چاغه پر زمک پروت خو بیا مشرکان مخې ته نشرات دیشه انسانان الله دین د حفاظت لپاره پیدا کړی موتا بسد الله دین حفاظت کو او سب دین د لپاره قربانیان ورکو چې زورلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خو کې او کس پروت او رسول صلی الله علیه وسلم چې دونکو ما خاکو د خپل ضرور اوچت کی طلحه ده فقط اوجب دنن جنت ګټلې وی په ورس پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ورسیدم وی داغه د ټوپې ده دا غاخونه چې کوم په دې مخ باندې راغلي دا کړي هغه ته کړي یو هغه په دې مخ باندې راغلي دا کړي او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ کې دنه نه نوتی په دې ننګو کې نه نوتی نو زور مخ کې شم چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک نه راو بس نو ابو عبید رضی الله عنه وی وی ولاله ته یادو ما پرې د زبر ور مخ کې شم زبر وکوي ما چې ور شم مخ کې نو هغه په خله باندې دا وس په نرويسته در رسول سم د مخ نه په لسونی نرويسته چې هغه تکلیف ملو نشي نو دې راخ کو در راخ کو ده نو دا یو غاخ د کوم چې مخ ته دی پکې مات شو او دا یو تر بده وس په نرويسته بیا وي ما د دین تر پر وستو ما ته وځ دم زرو بس مې چې رو بس نو هغه ته په غاخونو باندې زور کو دا بل غاخ مات شو نو دا ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه د مخ ته دغه غاخونه ده نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک نه اوس پنیر وشتین او باغی کړه دونه غاخونه مات شي نو یمنګ په تل حر رضی الله عنه بس ورل رسول سم دونه کوم خاکو خپل رور روچت کی خپل رور روچت کی د زخمی شوی د یمنګ چې باغ بس ورل نو دغه په جسم کې تقریبا سلويخ سره پاسه سلويخ گزارونه لګی دی او دی روچت کی په دې ځمن دی به درس ودرو ان شاء الله پر روان درس کې به مخ ته به سي شي او د نور صحابه کرامو د قربانیانو واقع ډیر زیاتې پاتې د زنانو د قربانیانو واقع ان شاء الله د ټولو پر روان درسونه کې بیان او الله سبحانه تعالی موږ له توفیق راکړي چې د صحابه کرامو په نقش قدم روان شو او الله سبحانه تعالی د صحابه کرامو سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.